د کتاب ویلو فرهنګ د دودولو او لاخاري سیمو د غوره ګټه اخیستنې په موخه د کابل ښاروالۍ له لوري د سیرت خپرندوی ټولنې په مرسته په پل سوخته سیمه کې د کتاب ویلو نندارتون پرانیستل شو. د پنځمې ناحیې مرستیال رفیع الله احمدزی وایي چې په پل سوخته سیمه کې اوسمهال غوره بدلون راغلی دی او ډیری ځوانان چمتو دي څو په دې ښاري سیمه کې په کتاب لوستلو سره خپل وخت تیر کړي. دا نوموړي په وینا په دې کار سره ښاري فرهنګ او له ښاري تاسیساتو د ساتنې احساس غښتلی کیږي او له بل لوري د ځوانانو علمي کچه لوړیږي. نن د انتشار سیرت د مطبعې سره په همکارۍ موږ د مطالعې دپاره په دې ساحه کې یو کمپاین په لاره واچو تر څو دغه کمپاین درې اهدافه دي. لومړی هدف یې دا ده چې د پل سوخته ساحه پخوا د معتادینو دخوا څخه خلکو په ذهن باندې ډېر منفي تاثیرات لرل، اوس الحمدلله فضا خوشاینده ده، خلک راځي په دې ساحه کې مطالعه کوي او د دې ساحې څخه خوند اخلي. د ځینو وروسته به دغه اشرونه لا دوام ومومي انشاءالله او په راتلونکي نږدې کې به د نورو داسې کمپاینونو موږ به تاسې شاهدان شو. یاد نندارتون به تر دریو ورځو پورې دوام ولري چې په هغه کې به عقیدوي، فقهي، تاریخي، اقتصادي، طبي او ټولنیز کتابونه نندارې ته وړاندې شي. کتاب لوستونکي کولای شي کتابونه مطالعه او په مناسب قیمت ترلاسه کړي. قربان علی عرفانی فرزند سیر محمد از ولایت غزنی هستیم. یک ماه پیش از دولت جمهوری اسلامی ایران آمدیم اینجا، مهاجر اینجا. بعد دیدم در زیر پول پاککاری دارن، کار میکنن، ولی معتادای خیلی زیادی به چشم ما خورد. واقعا جای تاسف وحشتناک بود. بعد از یک ماه بازم مسیریم به این طرف هم خورد، آمدیم اینجا. دیدم یک صحنه عجیب غریبی ذهنم را مشغول کرد. چوکی ها گذاشته شده اینجا، مردم مشغول کتابخانی و مطالعه هستند. امیدوار هستیم که هر روز همچون برنامه های اجرا شه و دائم این برنامه ها جریان داشته باشه که تا جوانای ما رو به اعتیاد و رو به کارهای خلاف نیاورند. انشاءالله امیدوارم امارت اسلامی این زمینه ها را برای مردم ما، برای ملت عزیز ما فراهم کنند. در هر مملکتی که اگر علم و دانش نباشه، او مملکت هیچ وقت به آسایش و آرامش نمیرسه. امیدوارم که همچون زمینه های دائم فراهم شوه و سر و بالای این منظره، این منظره واقعا منظره خوبیه. جلوی چشم مردم در دید همه مردم هست. اگر بتونه همچون جاهایی را برای مردم فراهم کنه برای مطالعه و کتابخانی، خیلی خیلی تاثیرگذار است. زه محمد عثمان د پنځمې ناحیې د کلتوري عمومي مدیر، او لکه څنګه چې تاسو وینئ نن دغه فرهنګي برنامه چې د ناحیې د رهبرۍ د خوانداز د ښاروالۍ د رهبرۍ لخوا خاصتا چې معاون صاحب فراز خو رئیس صاحب ډېره مننه ورڅخه کوو چې داسې یوه برنامه یې په لاره واچوله تر څو خلک دغه د کتابخانۍ فرهنګ پکې عام شي، خلک د دې پر ځای چې عبثو کارونو ته لاس واچوي راشي، کتاب ولولي او په ژوند کې یو څه تغییرات راشي.
ده.